تم کینا غورا ډیر زیات مزیدار او د باجی خوراک ته موږ همیشه ویټ کو چې باج وکړه کوکینګ کوي او نن پس له دوه کال او پس باجی کوکینګ وکړ واقعي چې ډیر زیات مزیدار دا زما کشر خور ده کومه ته باجی وي تاسو مته باجی مو او موږ باجی ان تاسو څنګه لګیو ډیر زیات مزیدار او ما ډیر انجو ما ډیر انجو ډاکټر صاحب ډیر غورو ډیر زیات مزیدار کرونا وائرس وجنه ریسټورنټس وزکه بنشيوي دي چې تاسو ریسټورنټ نه خوراک نه کوي زمنګ دي دوست خو ډوډۍ راغوختي خو مونږ غو نه خورم غینه بایکاټ مونږ خپل شوروا اخرو او